السلام علیکم منګرو یو زلی بیا زما کله کو بګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو لایو ریکارډینګ کوو دی زلزله کدی نه اورې تیز بارون لګیا شو دا غلې قتل شي بارون ډیر تیز شبه لګیا دا مو په دې مخ کې ګوډی کې کوم دی دا غلې غویان او لوټ کړی دی قربانې غویان او بارون هم په باندې لګیا دا بس الله دې خیر وکړي ایک دم تیز بارون شروع شو ټولو ملګرو ته ډېر ډېر سلامونه لکه ظاهره څنګه چل دی بس دغه دی قربانۍ غویان مو واغوستو د دوه مویه دي او دا یو پکې بل چا دی دا مانځ والا چې کوم دی مویه ځان ته واغوستو دا ویپلا براون چې کوم دی نه بل چا دپاره دی نو بس دغه دی باران لګیا دی شیخا شربت راوله که نه ګوره ځوان غم دې وکړو موږ دې ونه کړو شیخه فینټا مینټا راوله بس مرینډا یا فینټا ګوره چې دا بارون اوس ودري په کې لږمڼه کولو که نه هو شوربت چې وچې که نه راوله ځوان تار تیز بارون لګیا دی دغې واجې مویه ودرېدو مویه په بایک ونیونو بیا په بارون کې بیا مویه خرابولو نو دغې واجې مویه بس ځای دی چې دا خو دیر دی بل ته هم راولې جوسمنټ ډرایور ته بارون کې څنګه روسي دی دوا په فرنټ کې دي کنه ګندګیر شو دو شو ډرایور بل دی څنګه 50 پکې کې پرې دا بعد دا ما وو کو دا په بارون کې ته څنګه راځې نه مړه موږ په یو څه 12:30 دي نو 12:30 کو دی چې په څه لوټ مو ساتل چې دې مې دې مو دې نه دي ودې ته پېښې کړې نه نه پرې راځي سیدا کبل فوګرو وایې سبا بارون ډېر تیز لګیا دی دغې واجې مویه نور مخکې نه شو تللی او موږ سره په دې موټر سایکل مویه راغلي وو په منډیو کې ګرځېدو سبیا نه راوتي وو بس دغه د سودا مو وکړله قربانۍ غویان مو واخېستو اوس به کلي طرف ته سو بارون په واجه دلته کې د سټور کې ودرېدو بالکل جی علی خټک اصغر جانا ټولو ته سلامونه شیر سلام ارشد طارق الاجبر حسین حجی صاحب آفتاب محمد عمران خان شیر سلام او شیرو ته داود خټک زید اقبال نعمان رشید ظفر کیٹی کے محمد رمضان خان عمران محمود خان جبریل خټک زاہد اقبال دا ټول ملګری وکاس خان جبریل خټک ټولو ته سلامونه او ایکسیلیٹر بیا ورکو ها صحیح چپای ویر کړه باران او دی پیره به بیا خوړونه او بیا صحیح وزي پی پټان خټک زمرود محمد جلال خان په دې مقام یو په زلزله کړي کې موجود یو په دې سٹور کې مو چې کوم دی نو پناه اخستی دا باران نه پټ یو او څه ته دي دې کې کاټ کا بیا راوګړي احمد علی خان سلام بھائی جان آس پام زمرد محمد سلامونه کوي یاره بس په زلزله کړي کې وو دغه دمره تیز باران لګیا شو تاسو ته خپله وګورئ جی چپی وایي جیدو خان لکه جیدو څنګه چل جیدو ټیک ټاک جوړې
جلال خان ډیر خو دا سره موږ چاپس لوټ وا میر اجب شاهد خان اره که جیدو خان پکې سلام وکړي چې یو اوکي تو ته چې یو اوکي چې تا اوکي اما د باران د لاس هو کې شو سره یې را کی کات کې نن په منډه کې ډېر ګرمي و دې ریټم ګرمي و ریټونه ډېر و چې تو خوب ته لګا اما نه هم نه دا چې ګرمي و او هر هر دې موسم خلکو وړه ده همایون خان خاشی خیاه اتره ها بگی گرد شبول دونگا نه گرد شبتی میره سره ما دور مطابر نزم مزرد من مزرد شاد او بزر سب سره ما میراجب ایجی کری که بران نشتا وار دوز دیل لپ اکشانو گوره ها ایجی پا کری که نشتا لکه لس کدم لس مینت اپ لکله ده میراج خان سلامونه کهی میراج بکی سلامونه کهی ایلم کارپینتر میراج تا سلامونه یوسف علی چاہتا که بمبری وجی چون پلو او شیخ پراوانه که بمبری وجی چون پا موٹر سیکل ابل ریزی زد چی چلم سپلما کی اونه نده وجی جو دقا ده دی جمعه آقا شروع شو زانون از شاک شو سابر کینگو تل غوشو پا گیمانا تیز جبا خونه دار دامده خواستی میونه مغده تا روکی و عیده مغده خوشه ای نامنه ده ما تیز خونه ده است زند گیدهش مغ کیوی نه نکه نمی رجا بیجی کری که نشتا ها بس ها ها داما خلو بس روانگیش ولی خیر از را کری طرف تا او ویلی چې باران هم لګیا دی بیا موبایل په کې لمدی شي سا ودا رو رو سا او ټولو ملګرو ته یې موږ یې طرف نه ډېر ډېر دوا سلامونه انشاءالله بل نوي کلپ سره بیا زیریږي د خیر سره خپل پیج آی ډي زما کړی کوټي کلان مونې خو دغه دی دریاب رولو دي نه دی تر هغې پورې الله حافظ او الله پامان